سالن به زه پخوم چې به زه پخوم د وړو دا کار زموږ سیدالي اوس غلو د شلو کال یم کمنټ کوئ او کوم تپوسونه کوئ زر سبسکرایبر پوره شو وړه وړه هم په خپل ځان لاغه کوو او ان شاء الله دا کار به پکې زده کوو. وړه السلام علیکم مرګورو زمانو فضل هادي دی او د چینل نوم فضل هادي پېشر دی. زما د چینل زر سبسکرایبر پوره شو. چا چې زما چینل سبسکرایب کړی دی هغه ډېره شکریه. هغه په افغانستان کې دي، هغه په هر ملکونو کې دي او هغه په پاکستان کې. ځکه زه چې واټري سټوډیو له ځم لکه ما ته پته لګي کوم ځای کې خلک ګوري، په هر ملکونو کې هم خلک ګوري. نو ستاسو د مینې محبت ډېره ډېره مهرباني او د سمندر پروګرامونه به انشاءالله کوشش کوو چې ښایسته ښایسته ویډیوګانې جوړو او ستاسو لپاره اپلوډ کوو. ځکه په سمندر کې ویډیوګانې جوړېدل دا اسانه خبره نه ده، دا ډېره ګرانه ده. نو ستاسو یو ځل بیا ډېره ډېره مهرباني. اوس د خپل لانچ در خیمه د علاج موږ واغستو د خیره څه ګزاره حال دی د باندې خرچه مرچه کوو جوړوو به. او زموږ دا شکار کار ډېر زیات سخت دی. نو په دواګانو کې یاد ساتئ، شوق هم دی او خطرناک هم دی. هواګانې او طوفانونه مې څارئ. لږ تفصیلات درله نور در کومه زما دا ملګري به له درکړي. دا لانچ دی، کښتیو ته پښتو کې وایي. دا هغه دې واړه ترپل ته واړه مکمل ګیر میر هر څه ښکاره کړه. دې کې د مزدي انجن لګېدلی دی، مزدي په انجن چلېږي. دا پکې برش لګېدلی دی، دې کې موږ برف واچو ښه ډېر واوره پکې واچو بیا پکې شکار کوو. کښتۍ زړه مړه ده خو په باندې 1.5 لاک پاوشه خرچه ده. بس دا تختې به ولګوو، رنګ به ولګوو، د پلچ کې به کار کوو، انجن کې به کار کوو. دوه بیټرین انجن لا اغوستل غواړي، یوه هغه لا اغوستل غواړي، لیټرونو لا خرچه مرچه پکې ډېره ده. او دا بل زموږ د ملګري بیټري ده، زموږ د ملګري هغه ده کښتۍ. دا بیټریان یې وله اغوستې دي، نن یې وله راوړلې. دا ورسره زموږ یو شکاري ملګری دی منصف استاده مخ را واړوه. شکاري هم دی او بسري هم دی. او دا دې انجن کې وله ګوتې وایي. دا کښتۍ شپږ میاشتې ولاړې وې، سمندر پابندي وه که نه، سمندر ډېر تیز و. اوس د خیر 15 ورځې سیزن ته پاتې شوې او ګوتې ګوتې پکې وو د خیره سمون نوم راکولاو کړي دي. السلام علیکم ملګرو. تاسو چې کوم کمنټ کوئ او کوم تپوسونه کوئ د هغې سوالاتو جوابات به نن د خیره سره هغه موږ تاسو ته ویو. او تاسو چې کوم دغه دي هغه تپوسونه دي هغې جواب به هر ټول تاسو ته د خیره سره نن موږ ویو چې څه کوو څه نه کوو. اکثره ملګري تپوس کوي په کومنټ کې، تاسو چې سمندر ته دننه کېږئ تاسو څونه ټایم تېروئ او څو پیسې کښتۍ له ورکوئ، دا څه کوئ؟ د اوسه پورې خو موږ چې دا کښتۍ په کرایه نیوله نو 10,000 روپۍ به هم د هغې ورکولې. بیا به نوره خرچه وه، کانه پینه چاره هغه دا 2,500-3,000 روپۍ شپږو کسان به تلو، 2,500-3,000 روپۍ په یو کس راتله. نو بیا به هغه موږ هغه شکار به مو وکړو، هغه به هم بیا راونیوله، میان به هم خرڅ کړه، بیا به هم د هغې پیسې ته یې ورپوره کولې. بیا به نورې چې کوم موږ ته پاتې کېدلې هغه به بیا موږ ځان لا اخیستلې. نو دا خرچې پکې مخ اوسه پورې وې. نو اوس زموږ د ملګري خپله کښتۍ واخیسته، نو دا به اوس زموږ بل پروګرام وي. بیا به موږ تاسو ته د دې ویو چې دوی کې څومره خرچه راځي او دوی کې موږ ته څومره پاتې کېږي او دوی کې موږ ته څومره ګټه راځي او دوی کې موږ څومره پیسې کوو د خیره سره. هغه به درته ویو. کوم خوندونه چې د شکار نه اخلو هغه به تاسو ته ښیو د خیره سره. او اکثره چې خلک وایي چې دا ځینې ویډیوګانې موږ کښتۍ ورم ښیل چې اوچتوي او ولي. نو لکه خلک وایي چې دې کې تاسو څه کوئ؟ دا ورم خو د دې سمندر سره زموږ سره تړلی دی. نو دا د شکاریانو کار دی چې چا کار یې وي هغه نو بس دا کارونه چې دي دا به په ځان برداشت کوو او دا به تېروو د خیره سره. ورم هم راځي، سمندر دی، هوا هم پکې راځي، صحیح موسم هم پکې راځي، مزې هم ترې اخلو، کله پکې لږ ډېر ستړی کېږي هم سړی. کار دی نو کار دی. او دغه شانتې دا ویډیو جوړول هم پکې بعضې ټایم داسې وخت راشي چې ګران شي نه جوړېږي. هغه دومره تکلیف دی چې زه ویډیو نشم اکثر جوړولی. ښیم هم نه، ځکه چې داسې وختونه راشي چې هغه کې ویډیو نه جوړېږي، هغه کې سړی کته برک لګېږي. نو هغه موږ تاسو ته ډېر ښکاره کولی هم نه شو. نو دا پکې راځي، دا په سمندر کې شته دی. دا سمندر د کار یو حصه ده. سیدالي استاد اکثره خلک ته په کومنټ کې لګي چې یاره موږ سره بوځه. یاره استاد جي د هغې خو دا خبره داسې ده چې کله نوی سړی دی سمندر ته موږ داخل کړو
او په دې باندې یو څو ورمه راشي دا کښتۍ جول راشي دا وخوځېږي راوخوځېږي نو اکثر پکې هغه ډېر زیات خراب شي نو بیا پکې سړی ډېر سخت خفه کېږي چې یاره د دوی د برداشت نه کېږي لکه څنګه خرابېږي چې شی پکېږي لکه الټې پې ولګېږي یا ګېډې خرابې شي نو دلته خو دا سمندر دی نو الټې چې پې ولګېږي بیا په هغه چکر دا دومره ډېر راشي چې په هغه چکر دومره ډېر راشي چې بیا هغه زمونږ هم هغه پروګرام خراب شي بیا هغه خرچه هغه دغه هر څه پالتو شي نو بیا هغه بیا کنارې له راوغلاو بیا وباسه دا لکه موږ ته چې شي 2-3 غنټې مزل دی 2-3 غنټې مزل موږ هلته وکړو هغه بوز او هغه چې خراب شي هغه مجبور یې چې هغه واپس کړي هغه به ورته واپس راولې نو دا خبرې ځان سره د ملګري وکړي څوک دا لږ ځان سخته تېرولی شي بیا خو موږ هغې ته هم انکار نه کوو خو چل دا دی چې دا سخته پکې ځان باندې لږ تېروي نو بیا هغه سړی موږ ځان سره شکار یې کړی یا د هغې داسې ملګري چې شکار یې کړی هغه وایي چې موږ ځان سره بوځئ نو کېدی شي بس هغه موږ ته کمنټ وکړي هغه ته موږ جواب ورکوو چې یاره ته راشه یا ته نشي کولی مه راځه دا جوابونه به موږ تاسو ته درکوو د خیره سره که څوک وایي چې راځم نو دغه خبرې پکې دي دا کښتۍ د خیره چې موږ واخیسته نو مخکې به موږ تلو په پالټو کې یو شپه به هم کولې یا به هم 2 کولې زیات نه زیات 2 به هم کولې بیا به راوتلو بیا به پورته تلو بیا به راتلو نو دا کښتۍ چې موږ واخیسته د خیره دا به اوس موږ په پالټو کې نه ګرځو او دا به موږ 4-5 کسان موږ به په خپله بیا 15 ورځې 4 ورځې یا 3 ورځې چې څومره هلته شکار کوو نو دا به بیا 3 ورځې 4 ورځې تېرو بیا به راوځو د خیره دا به موږ په پالټو کې نه ګرځو او دې کې به موږ دنده کوو د خیره دې ته په شکار وجې به دنده وایي نو دنده به کوو او پالټي به نه وي پالټي مطلب شپه ماښام لاړ شه او سبا راوځه نو دا پکې نشته دی دا به 15 ورځې 3 ورځې 4 ورځې دا به موږ په سمندر کې دا برف واخلو سامان به ټول پوره کوو د 3-4 ورځو سامان د ډوډۍ د پخلي انتظام به کوو ځان ته او دا به ټول د خیره سره د ډوډۍ سالنګ هر څه چولې مولې هر څه واخلو دا به سمندر کې ځان له پخپله تیارو او دا به خپله هلته تیارو 4-5 ورځې تېرو بیا به هغه مال راوباسو مړه خو اوړه به هم په خپله ځان له هغې کوو او انشاءالله دا کار به پکې زده کړو اوړه به دا کار به پکې دا د اوړو د ښځو کار به پکې زده کړو دا ملګری مې وایي چې دا به سپېشل تکې دا به وله زه کوم او دا به یې راله سالنګ به څوک کوي سالن به زه پخوم چې به زه پخوم د وړو دا کار زموږ سید علي استاد لکه ډېر دا مشهور به سړی دی. وله به وله هغه کوم او پخی بیا دا د خیر دا یو وخت کتل زما په سر شو د خیر دغه یو اوړه آسان زه به یو خو زموږ پروګرام دی دی کې برابر دی چې لکه مونږ مستیان یې کوو ګپ شپ هم لګو پروګرام به ډېر ښکلي انشاءالله تاسو ته مونږ بیا ویډیوګانې وښیو چې یاره خلک څنګه ګپ شپ په سمندر په مینځ کې لګي رزق پر الله خدای پاک راکړي خو په سفر سره او ګپ شپ هم پکې زموږ ډېر مزیداري تاسو به وینئ انشاءالله ویډیوګانې تاسو باندې د څلوېښتو کالو یو ښکاري د باندې ګورم زموږ پښتون رور دی ځوان و او اوس سپین شوی دی دا یې کښتۍ ده پوره 40 کاله تېر کړي دي دا دی دې نوم دی شاهد بای 40 کاله ښکاري دی شاهد بای څه ویل غواړې ووایه که نه دي پښتنو ته څومره 40 کاله څومره ښکار دی کړی نو خو له 10 کاله یم دا خبرې خو داسې وي چې د 40 کالو نه ملګری تار نه شاهد بای څونه وخت د ښکار وشو زما خو دلته زمانه شوې ده تقریبا په هغه ټایم کې چې 600 یا 800 روپۍ به ډونډې باړه وه ها او زیړ لیټونو پکې لګېدلي وو په شمېر باندې شپږ ډونډې وې دې کې ها د هغې زمانې نه زه دلته شکار کوم بهرحال د لانچ چلولو تقریبا 15-16 کالو شو کښتۍ خو د خیره خپله ده که نه الحمدلله اوس دې موږ له هم واغسته که نه او تاسو له هم الله ستاسو مبارک کړي امین امین ملګرو موږ ډېر کوشش وکړو څو ځل راغلو موږ خو دې شکاران یو لکه کښتۍ اخیستل له ګرانو به ویلې نو در سره مدد وکړو در سره منډه ترله وواله نو دا خواته لاین چې دی که نه الله مهربانه شو نو در هله واغسته او د موږ ډېره شکریه ده که اوس دا د لاین د 6 میاشتې ولاړو سمندر پابندي وه سمندر تیز و نو اوس پکې کار مار کوي سامان یې راوړو انشاءالله د 15 اګست به دا وځي شکار ته د انجل دی پکې ماشاءالله نوي بیټرۍ نه ولګولې سیټینګ ولګوي اوس بیا سټارټوي دی نه سامان وړی کور ته دا سله پوی سټارټوي سټارټ نه شوه دا اوس سټارټوي د خیر ماشاءالله
هلته د هغه په خبرو کې موږ نه عادت کړی سور ماشاءالله ماشاءالله مګر خپل مشورې سے سٹارټ کړل یہ تو تیار ہے سمندر ولې دا مضبوط شي سره پدې باندې دباو دی اخوا نشته به اتارو شو اتارو پکې ناشته او کشته په خټو کې ناشته دا خټې دي دا بس مزګره دی بس سامان مونم په پرچې کې ودی کل سوال خیر سامان راوړو شاید به خو بس خپل سامان نه ولګول بیټري وغیرہ فټ شول از موږ د خیر سامان ول راځي او 1.5 लाख روپو سامان دی دا زما مرګره دی دا زما کشته ډرایور هم دی نه کوه او خیر رواني ګو خدای په امان